د وقار او عزت اوج یوازې په کار کولو کې دی. انسانان چې د پیدایښت له ورځې بیا تر مرګه د ځان پر وړاندې مسؤل دي باید کار وکړي چې د کار کولو په ذریعه نه یوازې دا چې د ژوند ښه کولو لپاره اسانتیاوې برابروي بلکې په ټولنه کې محبوبیت او پیژندګلوي هم پیدا کوي. کار کول د انسان لپاره د همت ستره خزانه ده چې په کولو یې انسان ځان ته د انساني ارزښت په سترګه کتل کیږي او ټولنه هم ورته د با احساسه شخص لقب ورکوي. د کار بڼې توپیر لري خو د کار په کولو کې د شرم لپاره هیڅ ځای نشته. تل کوښښ وکړئ چې د سختو شیبو په تیرولو د سترو بریاوو خوند وڅکئ. په افغان ټولنه کې ډیری داسې ځوانان شته چې کار کول ورته عیب ښکاري او په کولو یې شرمیږي. دا ډول کسانو ته سپارښتنه کیږي چې د راتلونکي لپاره که غواړئ چې ښه ژوند ولرئ په ځان فشار راوړئ. کار کول او ښه تنخوا د هر چا هیله ده خو دې هیلې ته د رسیدو لپاره لومړی باید یو سلسله مراتب طی شي تر څو دغو لوړو پوړیو ته ځان ورسوو. نو ویلی شو هغه څوک چې په ځان کې د کار کولو وړتیا ګوري نو بیړه دې وکړي او د خپلو خوبونو د رښتیا کولو او د لوړ منصب د لاسته راوړلو لپاره دې همدا نن لاس په کار شي. تاسو په دې باور ولرئ چې راتلونکی کال به تاسو په همدې ورځ د ټولنې یو بامسؤلیته او محبوب شخص یاست. ازمایښت شرط دی.